د چترال برني سیمه چوینج د مسول نه 15 کیلومتره لري دا خو دې سیمه کې اوس هم نه هو اسپیټال شته نه کالج او سړک هم کنده کبره پروت دی. دې سیمه کې په کال 1904 نوي کې یو انګلیش میډیم سکول پرانستی شو ولې د بده مرغه دغه سکول هم لږ موده پس بند شو. د سیمې خلکو بار بار حکومتي چارواکو نه د ټیکنیکل کالج پرانیستو غوښتنه وکړه ولې د چارواکو بیا غوږ هم ونه ګرځېدو. دغه وجه ده چې د سیمې خلک په دې مجبور شو چې دوی په خپله مرسته د ډپلوما انفارمیشن ټیکنالوژي لپاره یو کالج پرانیزي. دې کالج لپاره شهزاده ابراهیم پیرزاده خپل کور ورکړو. په دې اړه د چوینج په سیمه کې د سیمې د مشرانو یو غونډه هم وشوه. پر دې مهال محمد فیض مشر ملمو او د غونډې صدارت ریټایر پرنسپل رحمت عزیز کولو. د سیمې خلکو وایي چې اوس انفارمیشن ټیکنالوژي دور دی او د ڈی آئی ٹی د پارا د ټیکنیکل کالج. بسم الله الرحمن الرحیم. میں ایک تنظیم میں وی سی کوش اور حالیہ دربند ڈگری کالج کے وائس پرنسپل. اور ابھی اس وقت تک تو تقریباً یہاں پر کوئی ایسی ٹیکنیکل کالج ہمیں میسر نہیں تھا, اور اس دفعہ جو شاہ صاحب یہاں پر ٹیکنیکل کالج جو لے کر آئے ہیں اور اس میں ڈی آئی ٹی کروائیں گے, اور اس میں انشاءاللہ تعالی ہمارے جو بچے یہاں پر بی ایس سی کر کے, بی اے کر کے یا انٹر کر کے, میٹرک کر کے فارغ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے بگ اپرچونیٹی ہوگی, اور آئندہ جو سی پیک کے حوالے سے جو یہاں پر ڈیولپمنٹ میں کام ہوگا اس میں وہ چیز بہت بہتر جو ہے نظر آ رہا ہے. اور ہم کوشش یہ کرتے ہیں, پیرنٹس کو بھی یہ ہم جو ہے وہ دعوت دیتے ہیں کہ جی وہ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ یہاں پر داخلہ کر کے اور اس جو ہے وہ ہنر سے جو ہے فائدہ اٹھائیں. دسم خلقو ددی کالج کامیابولو لپاره په والدینو زور نه ورکړه چې کوم کالج دوی بغیر د حکومتي امداد نه په خپل مرسته پرانیستو د دې ارومرو کامیاب کړي چې د سیمې هلکان جنکه هنر زده کول نه پس په اسانه روزګار مومي. مونډه ته رسیم مشرانو د خپل خلاتو سرګندونه هم وکړه. ګول محمد فاروقی, مانن ٹی وی, چترال.